نو شکر الحمدللہ دا خلق و دوا دا خود دا خپل همت کوشش بل دا مون فخر کو پدا باندے چې په نهویش کاله کې وسا پیری لغنو گٹ شوی او دا شاین افریدی بلکې دا شاین افریدی نا ور سره دا ټول ټیم او دا ټیم بیا دا خاص کر کے لگ دا بابا رزام او رضوان چې کومه کارګردګی سره دا بالرانو دا فیلډنگ په واسط باندې دا سر ته ورسېدو او ډیر دا فخر خبر او چې مونږ وختل دا چې ان شاء الله الرحمن چې د انډیا خلاف ښه پرفارمنس ټول ټیم ورکی نو هغه نتیجه دا وته چې اوس هغه کلاړیان چې اوس په دوبی کې اوس موجود دي نو ان شاء الله الرحمن چې د ټول ملک د وزرا وزیر اعظم اهم شخصیتانو د دوته مبارکي او دغه پیغام وړاندې کړو نو دا زموږ لپاره ډیر فخر خبره وه چې زموږ یو وړوکی بچی د قوم بچی دا ته رسیږي نو ان شاء الله امید د رب نه دی چې د باقی کوم ټیمونه دي چې دي او دا کیل پاتې دی نو الله په فضل سره به دو مغه سه پرفارمنس ورکوي او خپل مقام به سرته رسوي. مونږ خو غټ نصیحت ورته دی چې یو خو اخلاقي خبره ده چې مونږ ورته وایو چې د کیل په هغه کې به هر قسم داسې یو هغه پیښیږي چې مثال جذباتي کیږي به نه بل کوم بالنګ چې تکیه بالنګ مشر ورور چې کوم دی ریاض افریدی ما بچی دی هغه مکمل ټپس ورکوي او په هغه ساته باندې د هغه کارګردګي کې وچلیږي. دغه میاشت نه مخکې تقریبا ما خو ورته مخکې نه پیشکي دغه وویل چې دغه میاشت نه مخکې ما ورسره بیتاو شوه او ما اهم دغه دا ورته وخله چې میچونه بې شي کېږي بې هر جیت په میچ کې وي خو د انډیا خلاف د داسې کارګردګي ته خارکه چې په پاکستان کې نه چې په یوروپ ایشا کې تا د عزت و د تا د پاکستان نامه و د تا د وطن نامه د تا د خاک غام نامه خلک آفرین و شابسی پتا بیایی و داد درگیی.